وی دنیا دیار لسر زار کا دنیا همیش وی یاران کله کله وینا هیوادوالو سلامونه اونې کې هلی پدی هله جوړ جوړ خوشاله وسی او زمنګ دغه خيسته خبرونه یعنی خپنه شي دا تر پای پوری وګوري هیوادوالو دلم ټلویزیون ټول خبرونه ګوري خو خپنه شي همیش ګوري ولی پدی خبرونه کې منځان سره د هیواد ډیر نام تو په هر برخه کې خپل هیوادوالو ته کار کړي هغه میلمانه دعوت کوو هغه سره د ژوند زنه کیسې زنه جالبې خاطرې دینه پښتنه کوو شامو ګله و شامو شامو څنګه به خوبه به خوبه ښکاری والکا که بی خوبه نه یم څونه غټ فکرونه کوم ته به خوبه خدای دې خیر بیخ کی بیا دې چې د وطن باره کې فکر کوي که د کور باره کې که د وړو باره کې ولې وړم قیمت شوي خو دې ډیر خلک څه فکرونه کوي ما بل فکر کوم د څه شو فکر دې کو بیا ما ولولا په دغه د استاد څنګه ته په دې چوکي ولا کوي جوړ ده انډیواله چې د میاشتې پیسې پیسې خلاصي چ پر لارې زو انډیوال د ټیکسي د خلاصي خنو چی شي کې چی شي اوس د بل شي بازار ګرم دی د چی شو زړی مې غواړي چې شاعر سم شام وګول لی ونه یا د دې وطن شاعران بیچارهګان به ګټه مټه نه لري یو خبره واوره همدا یو خبره ده چې د شیر وای هر څوک ورته وای وا یو ځلی بیا وای دا نو چی شو د پخوا شاعران جلا او سنی شاعران جلا دي خی تا فکر یعنی پخوانی شاعران اوس به کسیدی بیا ځلی کم نه د چا صفات پنځه شپږ مخ اووه مخ اته مخه صفات چې مې ولیکئ ښه ابادانو یو ځای په یو ښه ځای ته راشه دې چوکۍ ته کښېنه یو بل شی کوم یو بل شی بازار هم ډېر ګرم دی هو ترونم نه دی دا ترونم خانان چې دي دا اوس د دې سره خبره نه کېږي زه غواړم چې تر ښه اوس خو دې اجار په یو تیر دوه ښکاره شروع کړي ته راشه دې چوکۍ ته کښېنه شامو ګله ته راځه چې ته دا دوه شیان زده کوې دا خو داسې اسان کار نه ده که نه اول ته یو ترنم وکړه که چې زه دا غږ واورم چې رښتیا ترنم ته جوړ یو که نه داسې یو نازکه ترنم وکړه نازک ترنم او محبتي محبتي ترنم وکړه محبتي چې مې مینه خدای په تا باندې پیدا کړه ځکه ما په هغه ورځ خپل رضا کړه دا ګوره که نه دو یاران به سې چا نه ویلیدلي چې ورته کنځه او بل دعاکهبلکل شامو ګل یو شی ده ترنم کې خو ته په سلو کې صفر هم نه ګټې وی ولې غږ دې لرزه کوي او دینه چې غږ لرزه کوي پیسې ونه لرې پیسې چې جیبونه ډک سي لرزه ور کیږي خ خ خ خ دا چې ته وای دا جیبونو غو تاثیر ده تاثیر دی خو شیر دی وای زاد دی کې خوده خیر شیر د سولو نه سپر برخه کې درته هم د حاضر جواب شیر ته موضوع انتخاب یاره دا شاعران خو ګور اډیر شیرونه مونږ ورې دلی راځه ته دا د وړو بوجي ته شیر وای ولې په پاوار روانه درې زره بوجي وړي دی او خلک غریبان دي چې دا وړو لګ زر راخته شي دی بوجي ته شیر دی وړو ته چخته شي چاروا کولجمو فکر دې طرف ته وکي واو یو چاروا کولجمو فکر دې طرف ته وکي افرین یو بوجي وړه په څو دی او کار په څو دی ډیر ښه وینې ډیر ښه خو شیر کې د لکسور وړي په څو دی بورا په څو د چای په څو دی بالکل او ګندنه په څو دی شامو ګله ګوره ما شیر ول کیسې مې نه تو کیسې کې ما سره نو خو شیر دا غږ اوس خپل احساسات د ګوره خو سره دی خخ زوی وای دا خو چې شاعر خیالات زوی ما راځي او کار شیر معنا از ما سره د بل چا سره خونه ده ګوره شامو ګل زویم راځه دم دی په خاطر چې تلک تر نوم زده کی فکر دم په ځای شي لک شیر او شاعری مزده کی دوه ډیر درانه مل مانم راغوختی دي یو دا یو ډیر تکړه ګوره تر نوم خان او هو هو شا وزیر وزیری صاحب راغوخته وزیر دی ډیر تکړه شاعر ده موږ به موین موین یو ریس میس نه وټاکی نو هغه بدل تر سره خبرې وکړو او یا ته چې ګوره چې د دې کارونه دونه سم سیوی دي ګوره دا اول میلما دي دادی وزیر دی خبره واوره او یو ډیر خط تکړه بل میلما هم لرو محمد الیاس زم دواړو ته دعوت ورکو چې راشي او موږ سره خبرونه آواز مې لږ لږ په اوریدل تکینه هیوادوالو نن مخبرونه ته ډیر تکړه یو شاعر او یو ترنم خوان راغوخته دا چې څوک دی د یو جیک چک چک سره راغواړو خبرو ته څوک راغلی شاه وزیر وزیری او محمد الیاس دواړه راغواړو په خیر سلام علیکم روره په خیر راغلی خبرونه ته هر کله راځي جوړ په خیر وزیری سے بخیر علیکم سړی مې سیر الله دې راولا هر کله راځي خدایم راولا جوړ په خیر وزیر صاحب محترم
دا اوس دا د سرحدونو وزیر د شامو ګله دفاع وزیر د کبا د چا کبایل وزیر دی اوس بر تخپل وای کړه ما شیری ته مې وظیفه مې زیفاره سیږي وزیر صاحب محترم په خیر راغلی الیاس صاحب محترم تم په خیر راغلی اول هیوادوالو سره ستړي مشي بیا به خپل کیسې وکړو ډیره زیاته مننه په لومړي سر کې خپه نشي د دې خبرونې زوکی مریدانو ته لیدونکو ته سلام مینه درنخ خدای دې وکړي چې خبوي او لدغه خبرونې به خوند اخلي ستاسو هم مننه د وزیر صاحب هم مننه چې سره یو ځای وو خوږې کیسې او مرکې او شیرنو سره وایي قربان دې شم وزیر صاحب محترم ته هم په خپل وار سره سلامونه نیک هلې تاسو ته او تاسو کتونکو ته د لپاره ترجمه ټول کار کوم وړاندې کوم خوشاله يم چې تاسو سره خبرونه کوي الله دې خوشاله لره یو شي وزیر صاحب نه راتول چې دا وزیر دې چې هغه خپل وي کوم وزیر دا کې وزیر ټاکلی دا وي چې موږ ته کوم دنده پیدا شي شامو وي نه دا دند وزیر نه زریه مټران در پیسې دا وزیر دند وزیر نه بیروزګار وزیر د بیکارانو وزیر بیکارانو وزیر دا ګوره شامو دا بیا زما ستا کار و نه خو ګوره شکر باسه د بیکارانو وزیر پولیس کې راځم شکر باسه کنه وزیر صاحب محترم خیر راغلی الیاس خیر راغلی الیاس صاحب محترم په پایل کې به دا وای چې د یو شاعر او ترنم خوان په مانس کې څه فرق ده دا فرق کې د سپین کالیا او ځای شي نه کوي هغه خو ګوره شمو ګوره دا فرق نه کوي یاره ته هر شی ټوکو ته مور دا سم مخ ته ما وخت فرق نه دا ولید دا فرق ته بیا پس چې اولاد ته شاعر شه د پوش خولي په سر نه ترنم دا فرق نه کوي هغه فرق بخپله دا وایي ډیر زه تمنه نه شعر لاله د شاعر او د ترنم کون کی توفیر دادا چ شاعر شعر لکی او ترنم کون کې ترنم کوي بالکل خود ترنم کون کې او د شاعر توفیر دادا چې شاعر پراخ مطالعه ډیره کوي چې د خپل ذهن په کریخې باندې یو معیاري یو هنري شعر لکی ترنم کون کې په دې تمرکز کې چې خشر مطالعه کې خشر انتخاب کې خطر انمو کې چې د هیوادوالو د اوریدونکو د ترنم زوکیان خوښ شي شری لاله مدغه کارپوهانو یو عالم وای د بیکارانو د کارپوهانو آفرین یو عالم وای د شاعر او ترنم ترمنس فرق چی شي دی پیدا دواله کنا سکا ورنه په وکور کې وسیږي خو یو شعر یو شعر شمو کول چې په تنه ماتم دای تا په د د د شاعرو کې یو ځای ګرځي بالکل دغه د ترنم لکه تام کی ویل چې وزیر صاحب نه پښتنه وزیر صاحب محترم ډیر هیوادوالو نه چې پښتنه کې دا شاعرانو څنګه شاعر سوی وی ولاز خو وړه کی تو نه ماده سره شوق کنه زنه دی کا ته څنګه شاعر سوی مفلس سوی شاعری ته د مخه کړه د برګ بلدر باندې راغله او زیات د کور کرایو د لیرمان د دوه میاشتې جمع سوله شاعری ته څنګه راغله دا څه مو سړی پوښتنه کوي شاعری خدا سی وا چې یو خو د شاعرانو افکار سره مینه و داول نه او به زما ژوند ته نه راځي ها تنهایی کې اتمن د سشي بل د وطن حالات د سندور سیستم دا تنه باندې پوی نو کو څنګه تنه یعنی لکه زما ته یو دند د سودند لرم چې هغه دې تنه دند ځان ته ځکه نه اوسه پوی شو بس ها ها نو هغه فکر سوچ دې زیات شي کنه نو په دغه خاطر باندې بس هغه او بل د شاعر افغان سړي ته مینه و نو په دغه خاطر مې شعر ته مخه کړل دا غټه خبره ده ډیر شاعران دي فکر دي شامو ګله دا سترګې شونډې زلفې دغه شیانو ته ډیره تاوی را تاوی کنه سا شاعری کې کم لکه کم طرف دی را نیولې ده یو ډډ دی نیولې ده ډیره ډډ ټول دی را نیولې نه موږ شعر چې ده په هر ډډ کې امر باندې شاعر شاعری کو ام د نور شاعری کو یاره چې په هر کې خپل کار کو مختز ډیر خواږه میلمان را سره دي تاسو پات شي د خپنش سره موږ وړکې لنډه د مخ بیا هم خراغ لاس وادوالو خفه نشي لړ بسو شاه وزیر وزیر صاحب ته تا ما ته څنګه واده راکړه ما ته تا ته دا واده درکړه چې ته لګاو سی لو کړ چې د شاه وزیر وزیر صاحب نه یو ناس یو ستا بابلانه وستې نه شیر او رکانه یو ترنم به اول به ګورې شیر وورو او دا په یم دا مظلوم یار صاحب دی مظلوم یار صاحب نه ګور بیا په ترنم وورو او د وزیر صاحب نه ول یو شیر وورو وزیر صاحب محترم راځي چې په ګډه د هیوادوالو سره یو خپل شیر لتا وورو شلالا د غزل ته مخ کډری به ته وایم چې خوان بوکی څه فرمان څه په خفغان څه په نشوتی رشوه اي اي څه فرمان څه په خفغان څه په نشوتی رشوه
ځواني می څه وا مړه ټوله په غمو تیره شوه ډېر ښه د جانان غم د مور بلتون د وطن دومره بدلون د جانان غم د مور بلتون د وطن دومره بدلون یو زلزله مې د وجود په اندامو تیره شوه د جانان غم د مور بلتون د وطن دومره بدلون یو زلزله مې د وجود په اندامو تیره شوه یو بې وسي یو بې کسي او بل بې یاره ژوندون یو بې وسي یو بې کسي او بل بې یاره ژوندون دا زندگی وه چې مې ټوله په دردو تیره شوه غزل ته راځم شعر لره چې هغه وخت کعبه مې د ژوند ړنګه شوه هغه وخت کعبه مې د ژوند ړنګه شوه کله چې جدا مې مور له څنګه شوه اور د خوشحالۍ په لمن پورې شو اور د خوشحالۍ په لمن پورې شو بې عمره دنیا را باندې تنګه شوه او چاته به احساس زما د درد وشي چاته به احساس زما د درد وشي ټوله زندگی زما بدرنګه شوه او بیا به د امید په څنګل خوب نه کړم بیا به د امید په څنګل خوب نه کړم څه ارزو پوره د دې پالنګه شوه او لاره وزیری د محبت نیسه لارا وزیری د محبت نیسا کرکم پیدا نور له جنگا شو کرکم پیدا نور له جنگا شو پدې هیله چې د هیواد نه جنگونه لانجې نور ختم شي او په اتفاق او اتحاد شاه مغول په یو سترنجي کینو او یو بل ومنو یو بل توروري ضروري لاس ورکو وزیری صاحب محترم دا ډیر ضرور ده چې شاعر باید په اخره کې د شعر کې خپل نوم لیکي یا دا کوم تکلیف ده ولې دا مټر چې پلیټ پرونه مشلې ده بهر معلومی چې دا چا دی ها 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 دا د شعر پلیټ ده دا شعر پلیټ ده ځینې کسان شمو بل ز خبر نه مګر ګوره دا وزي موږ سره خلاص کړ ځینې کسان پلیټ ده ځینې کسان چې فیسبوک کې شعر شعر کې خپل نوم ورسره نه بس خپل وسې اضافه کوي شمو ګل دې لا بیا سر نه خلاصي خو پز اخلاصي دی هغه باندې والا په یخ کې شمو ګل یو شه د چې د غزنی غلې دی فکر دی د پلیټونه پټي بیا د موټر په شیشې خپل انبر وهي چې ګوره ک الله زره وانه دی ولېګل نو پلیټ دغل ته درکول کیږي بل د څه وخت راغله ک کوم شیر تا چاندي وال پلیټ تنه چاله رکړی ها او بیا ته ویل ضرور دا خو ما خپل پلیټ ویل ګوره دای ما پلیټ دا دغه ما شیر دا ولا چې یو وخت یو چوشیر فیسبوک کې شیر ک نو هغه تقریبا 15 دقیقې بعد ګورم هغه ځمن ته خوښ خپل مسلې کله دی وای میسج مې ورته وکړ ورته دا چی دی کړه پوښي ما ته 100 روپے غواړي ما دا روپے دې ځان ته ورکړ پھر یې لټ ځرکه شاو بو 100 روپے غواړي خو په شاعری نه خینه بو دې پوښتنه ما دا کړې وسته یو شه دا مزلمیار سه محترم دا څنګه شاعران او ترنم خوانان همیش ډیر په اتفاق ګرځي ام دا ګډ ګډ هر شي ته چګورې کنه یو ځای ګرځي لکه تبلیغیان بس بے شک زوی محمد میار صاحب راځه چې د هیوادوالو سره په ګډه کده سې کوم لند او خوګ ترنمو کې خوان به وکي موږ به تنه خوان واخلو هیوادوال هم ډیر مننه شری لاله الله دې ژوند لاله دغه مایک هغه ولې چې د ادبي بهیر درلو دي د ادبي بهیر ملګرو ته به هم ډالې کی بالکل بالکل نو تاسو مختنه وره اترن نمخ یو غزل وایما خوان به هیواد مبارک ده راځي چې بغړې ما خدای دې چې هیوادوالو ته خوان ورکي راشه هیوادوالو دا وطن پتا سو خکل دي آی راشه هیوادوالو دا وطن پتا سو خکل دي خاور د ژوند نوم ده منګ روح پکې پاله ده او خار د ګل پروشانو اوس بند شوی د روزګار رګ ده رنگ د خکلا باغ ده او مالیار ته چا شړه ده هاي هاي او عشق سمر استوري می ورغوي کی راوړی دي عشق سمر استوري می ورغوي کی راوړی دي عشق سمر لوی کمال مستا د فار کړه ده هاي هاي او هلته د سین مست کیناره کې د جانان ولاړ شامو ته ډالې ده ډیر شامو ګل واورا هلته د سین مست هلته د سین مست کیناره کې د جانان ولاړ ما ورته د مینې ګل او بو کې اور لګلې ها ډېر ښه ډېر ښه او هغه د معصوم مرغ د ژوند لوبه به لیدا ها او ګور خکاریتا خوشالۍ باندې راغلې ها واه واه ډېر ښه او دا د غزل سر ګلاب د اوخ کو پسین څوک پالي دا الیاس پنکار دی
خپل غزل باندې خغلې دا ډېر ښه نو دا نه شعر په یاد کې دا غزل در محترم در مخه دا یو شعر په یاد سماته وخت یو شاعر ول د الهام د داسین په غاړه کې سړی ته ډېر ورته زوري ولاړم سین په غاړه کې ناس ناس ما غدا و چې ته پانا له بو یو په درې مسالې کې راويسته په خپل له باران نه ویل نه راغلې راځي چې د مجلیار صاحب نه یو خپل ترنوم او خوند وکړي مننه د سپیرنی صاحب دوه بیت دی بیا د کریمی صاحب درې بیت وایي تخنیکی همکاران به سپیکر هم کریم وکی او چې سپیکر لک پورته کی درخو می د وطن خدای سر تو رچا تم کړه زما دو گخڑ سا درے سر تلو پٹا کڑے تدا سے پختنے من جامے لے ونائی وکڑا چور خدے تا سوال اکڑے چی ما ہم پختن اکڑے چما تزڑ وائے دات لزڑ وائے کن یورنگ ہس پخل وائے چما تزڑ وائے دت لزڑ وائے کن یورنگ ہس پخل وائے وایا لیوا کرمی ما دل داسے وایا لیوا کرمی ما اور دل داسے تچھے غزل وائے او ڈیر خوائے کن یورنگ دے ہس پخلا وائے چما تزڑ وائے دت لزڑ وائے کن یورنگ دے ہس پخلا وائے مننه مزمیار سه محترم شایسته آواز ست و شعری لالا پرای او باید که دی فکر رو چه اغا موسیکار خبر اغا لیا غیده سه و سانه جوڑ اکل تصویر رو نه یو شایده شامگول مزمیار سه محترم دا ترنوم خلا چی ده دا استاز لری کناسی خدایی و استعداد دا خدایی و استعداد ما پښمن کې هم پر سنیو کې ترنم نه کړې اول ځل چې کوم هغه تاسو ډیر مينو وایي ترنم باید وشي کنه خپل ترنم ډیر خو خو خواندم راکې کله کله په بهیرونو کې بیا په شخصي مجلسونو بندارونو کې ملګرو سره وایي ادبي بهیرونو څنګه دي دا تاسو خو می ادبي بهیر درلو دي کابل کې ملګری را جمع کیږي کابل کې د هیواد ادبي بهیر ده مزلمیار سے محترم زبے میں کدہ غلطے ابرک کو نیسو دا پس بدا دا بہیر کی سو کچھ ہیواد والا ہم لگ پتہ مپاد شی ہیواد والا تازہ پتہ ما شی منگا یو دا مغلوق تاز شیر لاند سی خپل چھئی نا تازہ کئی او خپا نا شی تر پائے پوری اگو رئی بیا هم خراغ لاس وادوالو چیرزو مظلوم یار صاحب ته چې مخکې د ادبي بهیر کیسه کوله بیا موږ د مواخصه ډیر مننه شری لاله په کابل کې هیواد ادبي بهیر دا چې ډیرې ملګری پکې د ډیرو ولایتونو د خپل فعالیت کوي بیا په بهیر کې خوشبختانه چې ملګرو زده هیواد ادبي بهیر غونډ مشر هم ټاکلین د بهیر مشر موږ په هیواد ادبي بهیر کې ډیر ښه فعالیت کوو د دې په اساس چې د ولس نوي شاعران دلته څور کې زده کی ځکه دې بهیر ته موږ د پونتون استادان تکړه لیکوالان تکړه شاعران راغواړو په جلا جلا برخه باندې لیکچرې وي چې هغه زموږ بهیروال ته لیکچر وکړي دا غ لیکچر نه مثبته ګټه دغه نوي الکان ناخلي ها ډیر ښه یو شه شامګولا وزیر صاحب محترم دغه شاعران ترنم خوانانو ته پیسې ورکړي چې ما دا شعر یو چیرته وای خیر ده کنه
که تر نمخوانان شاعران ته پیسې ورکړي چې دا ماته یو ښه شعر راکړه. یو بل ته یاره اوس د دواړو په جیبو کښې سیندا شې نه سبا ډالر باندې که ډالر یې لاوئ دواړو ته سر. بالکل داسې ډېر کم کېږي چې یا شاعر چې دی ترنخوان ته پیسې ورکړي یا ترنخوان شاعر ته پیسې ورکړي. ها البته تقاضا لري شاعر دا تقاضا لري چې زما شعر دی یو ښه ترنخوان او ترنخوان دا چې یو ښه ښه شاعر شعر زمزمه کړي خو دا پیسو کې صفر کې داسې زه نه ګورم. مظلوم یار صاحب محترم کله پوه شي چې یاره زه ترنم هم کولی شم اشپزخانه کې دې کله زمزمه وکړه ځان سره یا ځینې وخت کلي کور کې فکر دي شفتلو پټی پټي ته چې دا پنډې پیشایي لور سره یو زمزمه یا په پټو باندې اوبه سپرې کړي بیلچه ور سره که نه ته کله پوه شي چې یاره زه ترنم خوان کېدی شم یاره ترنم کوی شم په اشپزخانه کښې خو ترنم کوی نه چې میرمن له غمه نه خلاصېږي وایي لیونی شو که څه چټني شو ځکه چې دا ځانګړی یو ذوق ده ده په دې ذوق باندې هر څوک نه پوهېږي او پوله پټی مونږ نه ده کړی په ښار کښې را لوی شوي یو نو په ښارونو کښې له ادبي ملګرو سره ناست یو ښه ترنم کوونکو سره ناست یو نو هغو نه سا اورو هغو نه یو کیپ اخلو انعکاس اخلو بیا مونږ خپله هم کوشش کړو چې ترنم وکړو چې ترنم زمونږ د خوښې مسلک ده خو مګر زه یې کومه نه په دې خاطر چې زه شاعر یم د شاعر په صفت هر ځای ته ځم که چیرې زه ترنمونه شروع کړم متاسفه شاعري نه پاتې نه بالکل چې دواړه سره نه کېږي یو شی ده چې شامو ګله دا د شاعري دي ویلې ور شی هر څوک هر کاری اوس ډاکټر ته چې ور شې د غوږو ډاکټر هم یې د میډیا ډاکټر هم یې د لقمان حکیم یې د دې هر څه یې استاذ کلي بالکل یو شی ده چې حکیم باید شامو ګله وزیر صاحب نه پوښتنه کوم وزیر صاحب محترم دغه خپله شاعر یعنې څه شاعر شعر ډېر تعریفونه لري شعر هغه ته وایي چې هغه د زړه خبره چې زړه څخه بهر شي او په بل زړه تاثیر ولري دې ته شعر او شاعر وایي. یو شی ده چې مظلوم یار صاحب دا دې راته مظلوم یار صاحب وایي چې تر اوسه دې په دنیا کې کوم شاعر لیدلی چې میلیونر شوی شاعران اوس هم شته د یو کس نه چې په سلهاوو شته میلیونر دي ولې خو په افغانستان کښې نه نو شته ده ډېر خلک شته ده ولې نه خو هغه شاعران دي شامو ګله چې کله هغه یو شعر وایي بیا ورته اکاونټ جوړېږي کله که هغه شاعر مړ کېږي کله چې دې شعر ته وایي باید هغې اکاونټ ته پیسې ولېږي بیا به دا شعر ته وایي یو د افغانستان شاعران دي چې بېچاره شاعر شعر وایي لاندې نه خلک ورته وایي واوا یو ځلې بیا ووایه بیا وایي واوا یو ځلې بیا وایي هغه شاعر دي فکر کوي چې البته زه نه پوهېږم یو ځلې وایي بیا وایي چې یو ځلې بیا ووایه که نه ډېر ښه خاطره یې را یاده کړه شعري لاره په کوزې پښتونخوا کښې زه په یو مجلس کښې ناست وم له افغانستانه تللی وم نو ملګرو مجلس را جوړ کړی وو شاعرانو ادبي بنډار را جوړ کړی زموږ یو ملګری نوم یې نه اخلم خدای دې وکړي چې خفه هم نه شي نو هغه یو شعر ویلې نو شعر یې ډېر ښه شعر ویلې نو ما ورته ویلې یو ځل بیا ووایه ډېر ښه شعر و نو هغه غلط وو ما ته وایي نو تا څه ضرورت وو چې ما ته یو ځلې بیا ووایه وزیری صاحب محترم کله داسې ورځ نه ده راغلې ولې ژوند چې ده دا خو ګډ ژوند دی د کور کښې که نه کله داسې ورځ نه ده راغلې چې وریندارې زه نه درته نیولې چې یاره وزیري له دې شعر شاعرۍ نه تېر شه یاره څه ته جوړېږي او که نه ځم ګټه نه لري چټي ته خپل ورځای کې ګورې ده ته سوال چې ده ده څه وکړې ما سر پله وڅرخېدې که ستا نه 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 زه هم چنډواله خو دواړه یو شی دي نو دواړه هغه پوهېږي که نه ولې وایي چې دې ورځ دېنه چې جوړېږي نه ګټه هم په کښې نه شته پیسه هم نه لري یار صاحب یې زما خیاله ډېر پرده بیې بنجزونه لګولي که نه شعري لالا مخالفت ډېر زیات کوي بلکل او هغه په څه باندې کوي چې زمونږ ملګري دي اکثره د شپې بانډارونه لرو خپلو کښې یو ملګري خوا ته ور شو ته نه بانډار کوو نو هغه په دغه چې دي دغه مه کوه څه شی څه ګټه لري درته بلکل نو زه چا خبره خو بیا ښځې خو سختې وي کرا تاوانې دغه کښې دا کښې هغه کښې پوه شي او بیا هم د شپې ته نیمه شپه پورې ورکې بې خوبه مې فکر ورته که نه ذهن هم ورته خراب یې او ډېر چې دی لکه بیا ډېر ممایانت کوي چې دا مه کوه پوه شي زه بیا څه وایم شعري لالا زه وایم وزیري صاحب که کور کښې مېرمنو ته په غوسه کېږي چې یاره ګټه په کښې نه شته بالکل تېر شه دلشه ګټه په کښې نه وایي نو دلته به نن څنګه ناست وې تا سره دا ګټه ده که بله ګټه زه در وښیم هغه دومره فکر چېرته دی خو ښځې دې پوه نه نه بله ګټه در وښیم یو ځوان شاعر وو شعر یې لیکي د شپې د هغه بیا د شپې نه نیمایي کښې پر دې الهام راتلي بلکل نو بیا بیا دا کمپله داسې پر ځان کش کړه هلته یې بیا دننه په موبایل کښې اخته وو اوس خو پخوا په کتابچه اوس په موبایل کښې لیکي او نو اخته دی رڼا در د هغه کمپلې را وځي دلته انا د شپې نپلونو ته را ولاړ شئ چې ګوري د ده در کمپلې رڼا را وځي باره ول نو زه دغو نه عبادتونه کوم
نیمه شپه ناست یم. دا د خدای خوشبخته وګوره رڼاګانې در کمپلې راوځېشه. هغه نو هلته د ځان سره التونه نه یې خبر چې زه په کوم باره کې شعر لیکم. یو شی ده شمو ګله مظلوم یار صاحب محترم، که فکر دی دغه په افغانستان کې یو بدبختي سړی وي که خوشبختي وي، هر کسبګر چې ده د خپل بل کسبګر سره مخالف ده. که ورته که نه چې یاره مثال یو ښه نجارې چوتې ده، بل نجار څنګه ده، دا رنده دسې دسې وهي، دسې دسې وهي. که شاعر ته وایي دا بل شاعر څنګه ده، وایي د دې شعر کې هغه سر لی صحیح نه ښکاري، یعنې والا هغه مفهوم نه لري که نه. که سندرغاړي ته وایي چې ستا نه وایي که نه، دا وایي داسې ستاب ده چې هغه اصلي دغه نهشي جوړولی، سرته وایي هغه شیان نهشي جوړ، سر نهشي جوړولی. که مثال کامرامن که مستري ته وایي دا بل مستري څنګه ده، وایي نه دا خو د الټو مستري ده، غټو موټرو کار نهشي کولی. یو لار که سپورټمن ته وایي چې مثال دا څنګه ده، وایي نه دا انډیواله په ملاسه په غیږه کې تکړه ده، خو لغتې جیګې نهشي ویشتلی، یو غم پکې پیدا کړ. شاعران څنګه دي، دوی به دا غمونه معمونه پیدا کوي، خپل مازګر نه چورته چې دا شاعر څنګه دي، نه ورک دا تاسو دا کړه. زه څه ووایم، مخامخ ډېر په اتفاق دي. شاعرانو کې یو دوه خاصیت شته چې یو بل ته ډېر په احترامه نکایل دي، د یو بل قدر کوي، خو بدنیتي هم پکې شته ده. یعنی ترکیم د یو بل په چا باندې بیا ډېره نه لري، هغه د ځینو خلکو د ټولو نه، ځکه شاعران په خپلو کې ډېره مینه سره لري. موږ ډېری داسې ملګري لرو په شاعرانو کې چې په دې نه پېژنو چې دا د کوم ولایت ده، د کومې ولسوالۍ، د کومې سیمې ده، خو یو بل ته دومره مینه سره ورکوو چې کله مخامخ شو یا په بهیر کې سره کینو یا په داسې بله مشاعره کې سره راټول شو، نو ډېره زیاته مینه ورکوو. ته به وایي چې دا د 50 کلو ملګرتیا د دوی ده. نو یعنې دغه شاعران مینه ناک خلک دي. شاعر چې یو خوا بده کېږي هغه ماته معلوم دی لږ، یو دم یو ښه مشاعره یې ده ته نوبت ور ونه رسېږي، دغسې چې ولاړ سخت درد ورسېږي هېوادوالو. دمه ده واقعیت چې شامو هغه نکتې ته فکر کوي، یعنې والله خارختي ځیان لټی که نه. دمه ده تاسې پاسې هېوادوالو د خپرونې سره. بیا هم ښه راغلاست هېوادوالو، خفه نه شئ هېوادوالو. تاسې کولی شئ چې په دغه شمیرې باندې موږ ته د هېواد نامتو هغه څهرې موږ ته دغه شمیرې راولېږئ چې خپرونې ته دعوت کړو، چې په هره برخه کې خپل هېوادوالو ته کار کړی ده، او کولی شئ په دغه باندې شمیرې باندې موږ ته ښه ښه ټوکې راولېږئ تر څو خپرونه ښکلې شي. د خپرونې په خاطر، د خپرونې د ښه والي په خاطر، یو شی ده چې زه به د مظلوم یار صاحب یو پوښتنه، یو ټوکه ماته په یاده شو. شامو ګله و یو مېرمن هلته ناسته وله چیته ماته لاس مه نیسه. نه نه نه، داسې وایم، داسې ناسته وه چیته، خاوند هلته ناست و چیته، د مېرمنې غږ کړی وایي سړی زه در باندې ګرانه یم. هغه ویل داسې لیونی وایي، یعنې ته ما دپاره چی کوې؟ چې هغه ویل چې هر شی دنیا کې ته وغواړې درته کوی. هغه ویل یار زمري ته مخامخ وتلی شي ما په خاطر غېږې ورکوی شي. هغه ویل ګوره دومره خو مېرمنې ته هم پوهېږي زمری ما برابرې، نو زمری خو ګوره حیوان ده، هغه ما خوري پوه شي. ویل یعنې دا نه شي کولی. ویل نه، ویل دا خو کولی شي چې خپل دا د فیسبوک پاسورد ماته راکړي که نه، هغه آی ډي. سړي بیا سټ ګرولی وایي هغه په دناله دی زمری چېرته ده چې غېږه ورکړي، ولې نه کېږي که نه، مجبور خلک دا د هغې نه هم خطرناک شو. نو یو شی ده شامو ګله، زه یو بله پوښتنه هم کوم د وزیري صاحب نه. وزیري صاحب محترم، دغه ښه شعر او هغه ښه شعر چې موږ ورته وایي که نه، د ښه شعر او د ناجوړه شعر په منځ کې څه فرقونه؟ سړی یاره دا شعر ناجوړه دا ښه شعر ده. شعر له ښه شعر خو هغه شعر ته وایي چې هکې د وطن پېښې په ښه ډول انځور شوې وي، هرې پېښې ته په ښه ډول انعکاس ورکړی وي، نو هغه ته موږ ښه شعر ویلی شو. هغه شعر چې یو څوک یې واوري او هغه باندې تاثیر وکړي، مثبت تاثیر پرې ولري، دې ته موږ ښه شعر ویو. او یو کمزوری شعر خو شعر چې بس یو غږ په غوږ نه وباسه، نه کوم تاثیر لري په چا باندې، لا نه کوم دغه لري، خو دې ته چې دی او مثبت شعر چې دی هغه ښه شعر هغه دی چې په چا باندې مثبت تاثیر وکړي. ته ښه شعر ولیکي، یو څوک واوري او هغه چا ته یو نیمګړتیا ور په ګوته کړي، یا داسې کوم نور په ګوته کړي، هغه ځان کې عملي کړي. دا خو ده مظلوم یار صاحب محترم، کله خارج ته تللی بهر ملکونو ته؟ نه شکر ده، بیخي بیخي نه تللی. پاسپورت هم نه لري، تذکره هم نه لري.
پاسپورت نه تذکره نو دی وطن کې دا خبره کوم نه خو لاک سره ګړ وړ سره دا پارکشار په تایره کې سور جناست بیا پیلوټ رانه ډیر زی بعد غورا تا کې چورور دا شامو ګل هغه د سه حالات نه و هغه حالاتو کې ټول نه و هر چا منډه منډه وهله زم چې په دې خار کې بندګ وزیر اکبر خان کې منډه وهله پوښي چې یو خور سره ټکر شوم په چادرې کې مال خور ډیرو بخه پوي شي خدای ځواني مرګ خور نه شامو مې ډار په چادرې پوي هغه ته حالات ټول منډه منډه ورور نو دا شکر چې په خپل وطن یو شه د چې شامو ګلا په وطن کې چې سمره مینا د کنه د دې هیواد قدر دې د پاره نه چې کله دې وطن کې خوشي دې وطن لاړلې شامو ګلا دې وطن تیږي پسې بم خپه کېږم دې د پاره پښتنه قوم د مظلومیار سره محترم که فکر دی دغه وطن کې افغانان دی او بل سره دومره خاص مینه محبت نه کوي دغه افغانان چې په خارج یو بل افغان ګوري دس ټینګ غیږ ور کوي نه قوم ته ګوري نه مذهب ته ګوري لکه سکه ستره وروري چی خو په دې وطن کې جګړه ته بیا ورته ګوري لکه تربور دغه ځای دا ولی دا به کله موږ جوړیږو چې خپل په وطن کې یو بل سره مینه وکړو او دغه نفرتونه له زړه نه اکر کې وباسو زه خو اکثر چې په کومه رسنۍ کې ناس یې خبرونه کې هغه پیغام زما اخر کې دا وي چې په ولس کې مینه خپره کړي بالکل په زړونو باندې د نفرت په ځای د مینې تخم وکړي تر څو زموږ دغه مینه په ولس کې عام شي تر څو چې موږ مینه خپره نه کړو زموږ دغه نفرتونه نه وژل کیږي نه نفرتونه له منځه تللی شي موږ هیوادوال ډیر غربت اخیستي دا به ټول سره منو زموږ هیوادوال دي چې ډیر بے وسه خلک دي ځینې وخت کې د غزینې کړنې د بے وسۍ د خاطر هم کیږي خو نه داسې چپړسي لکه تاسو څنګه یادونکو چې خارج کې راشي غیږي ورکړي باید هغه ته هم ضرور په سترګو ګوري په هیواد کې دننه چې وي هغه ته هم ضرور په سترګو ګوري دواړو ته مینه ورکړي چې مینه داسې وپاشل شي دا غټه خبره ده وزیر صاحب نه پښتنه وکړو چې تدې شي دا یو عالم وایي د یوګاندا زه خو څورې یوګاندا کې وګرځیدلم نو دا عالم وایي د افغانانو په دا خطر پر مختګ نه کوي دا لند لیکونه سر نه خلاصي جوړ دی لیکنه دی واینه بالکل شام وګلې او شهدا یو شهدا چې وزیر صاحب محترم ته خدمت شعر او شاعری لکه څنګه چې دا شعر دی موږ مخ کې واورید تنظیم شعرونه هم کله لیکي نه لیکي تنظیم شعرونه بیا ته کوم کې شعر نه لیکم ډیر نه لیکي یو کوم نیم کوم بیا ته لیکم باز وخت دا غټه خبره ده کنه ګور شام وګلې یو شهدا چې زما مظلومیار سره دا پته نه یو شهدا کغه یو بیت رات وای اوس هغه به خدای خور کوم پسخانه کې پروت دی مظلومیار صاحب محترم کله د ترنم سیالي کیږي په ادبي بهیر کې هو موږ ډېری وخت د ترنم ټال په نوم باندې پروګرام جوړو په بهیر کې دا اوس مې اراده ده چې رسمي د سی غونډه راونیسو چې په هیواد کې سور ترنم کوون کې دي د هغه لپاره د ترنم ټال په نوم باندې غونډه جوړ کړو تر څو د هغه د ترنم سیالي پکې وشي دا غټه خبره ده کړه ګوره وزیر صاحب محترم د غزل شاعران دي فکر دي چې کله ته دعوت ورکې کړي چې فلان کې شاعر صاحب راځي بیا چک چک ورته وسی ودرېږي بیا وایي زه خودمن لوی شاعرم نه يم او یو وړکه شاعر ما لګه ما ته ګوډه لیکنه کومه دا ته ما ګډ شعر لیکلې ده خدای دې وکړي چې تاسو وخت ځای نشي دا مات ګوټ شروع کی کنه شپږ ساعت نشي نو دا جوړ شي کولی که خصوصا دا ته پرچم چې را روان وي ته لاس ساعت نشي وو کنه بیا دې جب تلاش یې غینې ودان راو بس بیا یو ټوټه دغلته دا راو بس یو ټوټه دلته دا راو بس هغه مات ګوټ درې ساعت نشي دسه دې شرلمون چې کومه کې بهیر کې یو غټه غونډه درو موږ ورته څهار او بعد یو غزل وای ځکه ملګری د ولایتو څخه راغلي دي او باید واره ته ورسې چې ورته بخ پکې کې دا خاصیت نه کېشته دا وایي شو کې دا ونه کړه کنه موږ باید یو یو غزل وای نو چې ټول د نوبت ورسې دا مایک ډیر خوند ورکوي چې بس دا ورته ولاړ هغه چې ودرېږي پوه شو یو درې بیت درې بس یو غزل خو ورته خلاص کی یو په درې بیت کې یو غزل وای پس راشه بل غزل ته پس بل غزل بل پر ځان انتقاد م کوي ته سیمه مستغ سی وته ده نه وای زګر نو پس بل غزل وای اخر کې چې دې وزه ټاپه بغه ټاپه سبه درې ټاپه پس یو کې نو کې نه دا دا غزل کې شته یو شه ده کله مسلمی هر صاحب چې څو ټاپه او په پښتو کې ګوره ټاپه او مصری چې دې کنه ګوره شامو ګولا دا لنډي دا خاص ځنګړې زې ځان تلري کنه نو دا بډیر سړی توپ کارو شي مسلمی هر صاحب نه درې ټاپه په زمزم ترنم کې واورو ولا خوند وکړه خپل بشیر سره زمزمه کیم سید خو یو شهدا زما مداب په بل برخه کې په اخر سیګمنت کې تینو ورو خو سد دي مظلومیا سره ته هوادوار ته ټوک کوم شامو ګولا وی یو چیرته یو شاعر
شیر ویلی لاند ډیر خلک ناسول په سټیج دا سټیج لګ پورته و خلک لاندې کته ناسول د شاعر د شیر عنوانو لرې شئ چې راغلم نو دی ویل چې لرې شئ چې راغلم خلکو لاندې ویلې وا وایه یو ځلې بیا ووایه بیا ویلې لرې شئ چې راغلم په دې وخت کې دا شاعر بیچاره خپه خوېدلی دی یا لین د میک کې خپه بنده شوې مخامخ په دې سړي لیدلی لاندې چې خلک دې سړي خوله ملې ماته کړې که نه هغې بیچاره نیول خوله ماته شوې دې ورته ویل وروره ډېره بخنه غواړم بس سا هلته مې خپه بنده شوله وخویدم دغسې په تا راولیدم پزه دې ماته شوه هغې ویل نه نه ما بخلی ته ما وبخه ویلې ولې وایي تا دوه درې ځلې ویل چې لرې شئ چې راغلم خو زه پوه نه شم هېوادوالو لنډه دمه ده پاتې شي د خفه نه شي خپرونې سره دوستانو بیا هم ښه راغلاست درته وایي شعری لالا الهام هم راغلی کتابچه یې په لاس کې د قلم ورسره دی چې کوم شعر لیکي هغه به وروسته معلومه سي مظلوم یار صاحب زه دغه ته انتظار وم چې زه ترنم زده کړم او شعر ولیکم ډول دا مېلمانه مې راغوړسي اوس مې یو څه الهام راغلی دی یو څه شان مې ذهن ته راغلی چې یو دانه بل د سخوان اورم نه کېږي یو ترنم واورم یو دانه شعر واورم شامو ګله زم کمین کې ګوره دا ومې لیکو ښه او چې بیا ایمان او بتم راځي خپل په کور کې په کمین کې نو خو دغه ځی کنه سړی صحیح دی د مظلم یار صاحب یو ترنم به واورو بیا به شعر هم واورو دخیره ښه مننه شعر به د ترنمو مخکې وایم که وروسته مخکې ژ وایم مخکې بېښه راځي غزل ده چې مهذب سړیه ولې بېنوا یې مهذب سړیه ولې بېنوا یې ته د پاکو ملایکو د دعا یې مهذب سړیه ولې بېنوا یې ته د پاکو ملایکو د دعا یې شبنم زیری د ګلاب پر شونډو راوړ سحرګیه غیږې غیږې په خندا یې او بل څراغ ته بلوم د زړه زخمونه بل څراغ ته بلوم د زړه زخمونه درد ته هم له مودونه را په شا یې او د الفت تخم راشین که په هر زړه شو زمانې ته به بیا خپله په ګډا یې او د راتلو ډیوې بلې دي مړې نه دي ای زړه سپیه دا ته ولې ورخطا یې او نرګسي ځواني دي چیرې خزان مشه شهۍ ته خو د الیاس د ژوند ښکلا یې واقعیت چې شامو ګله دا د شاعرانو سره ناسته خوند کوي او وخت دې تیریږي ساعت هم اشاره کوي چې دغه وخت په ختمېدو ده نو خوند یې وکړه اورو مخکې ترنم ویل چې ویلې چې بیا ګوره زم ترنم ته ګوره کمین کې ناست یم وکړم ډېره مننه ترنم قسم مانا که خو د شامو دپاره دوه بیا ته په لنډ بیا به تا ته وخت درکړو که نه ځکه چې تا هم ډېر خوږ ترنم ده ستا غږ ده او مونږ چې ستا پر وړاندې باندې چې ترنم کوو که نه لکه الوا پسې وچه ډوډۍ راش وګوره سنم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی راش وګوره سنم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی عجیب دادا پدم باندې خکیږي عجیب دادا پدم باندې خکیږي عجیب دادا پدم لیونی شوی راش وګوره سنم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی راش وګوره سنم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی بس ډېر ښه یو شی ده چې مظلوم یار صاحب خدای مکه ګوره ورېندار خبره نه شي هغه خدمان خپرونه ګوري او تم دا چې تا پسې مې زړګی سم لیونی شوی که نه دا دغه دوه مواده کورنۍ ته ډلې زم دا یم چې هغه کومه دوم یار صاحب کوم کورنۍ خو دې مونږ یو هم نه کړی دا دوه مغه مړی
خیر دی دا اوس مستقیم نه نشریږي او دا دم خیر دی چې کوم خبر نشته سمو ګله یو شهدا کنه دا ترنم خان چې کله ترنم واوري بیا په غی باندې الهام راځي په ما هم یو الهام راغې د الهام بلا په تر راځي ته تاسو لږه بدغه نو دې ډېر او کنه تاسو په اجازه اوریا دا سو به ته دی کنه دا تاسو ته وایم یو ادوالو ته هم و پخار کې ډزې دی او شور دې خدایا بیا لگی دل ار خواور دے خدایا ہر سلو گے شو ہر سلو لپشو وکم جماعت وکم کور دے خدایا زربد چا جست زان رسو یو خوام خور بل خوام ورور دے خدایا پدی هله شام وګل چې خوښ وی دی ای وادوالو پدی هله چې دی وطن ورونه جنگونه لانجی غمونه ټول ختم شي ډیر مننه د تاسو نه چې راغلی خبرونه وکړه کړل خوند وکړه مظلوم یار صاحب محترم وزیر صاحب محترم په پای کې هر پیغام خپل هی وادوالو ته لري د خپانه شي د خبرونه کمرې تاسو خدمت کده ډیر مننه شری لالا په لومړي سر کې د شامو لالا مننه ستاسو هم مننه د وزیر صاحب مننه چې د زړه خواله مو سره وکړه په خبرونه کې هی وادوالو ته وزنې پیغام زما دادا راضي چې خپل اولادونو باندې زده کړې وکړو علم وکړو تر څو د هغه ژوند روخانه وی دا غو ذهن په علمی غاڼه باندې سنگار وی الله بشک ولې د سیالانو سره به سیال شو وزیر صاحب محترم سوې لري په پای کې په پای کې ډېر مننه کوم د تاسو څخه او تاسو شوم سره ډېر خوشاله سره تیر کړل خدای مو تابات لره نو لکه د بل څه خبره چې باید په خپل بچو باندې تعلیم وکړو چې دغه هواد نور باید په وخت څخه وباسو بشک څوک لکه کی چې خبر بدبختی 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 نو باید نور د جنگ څخه خلاص واخلو کلم په لاس کې ونیسو بالکل دا غټه خبره چې د وطن په کلم باندې آباد کړ په ټوپک باندې آبادې ده ډېر واخلم په ټوپک کې تیر په دجا ور نه کړله باید ټوپک کې دوه کلم را واخلو دا غټه شامو ګله وزیر صاحب ډېره قوي خبره وکړه تندرستي پېچکاري ور بالکل شامو ګله او شهده چې زدا مخبل هیوادوالو چې هیوادوالو ټوپک په پیسو ماخلی کتاب په پیسو واخلی ټوپک موږ نه جوړ کړی دا نو باید په افغانان وجل شي چا چې جوړ کړی خپل کار د مغې باید په وجل شي ولی موږ د ټوپک سره کار نه لرو هغه دغه سی وای کوم سړی په پای کې شامو غله چې بیا خدای په امانو کو و یو چا سپینګری سړی کتابونه خرڅول کتابونه خرڅول وای کوم ملک درول چې با مایو کتاب راکا دا په سوور کې هغه ویل دا په 1500 غانای خو په دې کتاب کې یو شرط هم ده ویل شرط چی شه ده وای د کتاب اخر ورکه بنل ولی هغه دا څنګه کتاب ده بس دا خاص شرط لري بس بین سوي دي ورکړې دا کتاب اغسته وای زی نه وای ما لاس ورکړې کول وای ته خدای نه وای ولا کې و مور اخلاص شو وای زه صحیح شو الله کتاب راوړې کور ته ورور کتاب نو ورکه اړې لولي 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 اخري ورکه ته جوړ ورکه پات کیږي غنل لولي وای دې سړي سره ما کول ورکړې او لاس مې ورکړې او شزدا ورکه نن لولم اخر یو ورځ یې نیواله فوښتمو د بازړه تنشې راځه د اخره ورا کول ول ول کدی کی چی شې دی اسړې خوښم نشته دا یار دومره خلکو درو دی وطن کی ویلی یو دروغ تام ویلی اخلاص راځه ورا کېړه ولې ولې نیواله دا ورا کېړه ولې د کتاب اخره ورا کې کلی کلی د کتاب قیمت شل افغانۍ هی وادوالو ډیر مننه لخپل درنو مل منونه تاسو همیش هی وادوالو المر ټلویزیون ګوري خپه نشي خبرونه هم ګوري هی وادوالو تاسو په لوي بخون کې خدای سپارو د خدای پامان المر ټلویزیون تعقیبوي